د هندوستان د کرکټ ملي ټیم یو تکړه توپ وهونکی هم باټي ریوډو د آی پی ایل سره مخه کوي. د فری هیټ یوټیوب چینل خوګولیدونکو سلامونه، ستړي مشي تمه ده چې روغ او جوړ به اوسئ. خوګولیدونکو که تر اوسه مو زموږ یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړی، هیله ده زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، د زنګولې نښانو شرنګه به یوال انتخاب کړئ تر څو زموږ هر نوي ویډیو تر نورو وړاندې تاسو ته ضرور رسیږي. د هندوستان د کرکټ ملي ټیم یو تکړه توپ وهونکی امباټي ریوډو د آی پی ایل سره مخه کوي. امباټي ریوډو غواړي د چنئی سوپر کینګ او ګجرات ټایټنز لوبډلو ترمنځ له لوبې وروسته د آی پی ایل سره مخه وکړي. امباټي ریوډو له دې وړاندې په 2019 کال کې له نړیوال کرکټ هغه وخت تقاعد اعلان کړو چې د هندوستان په لوبډله کې د 2019 کال 500 نړیوال جام کې وانغسل شو. ریوډو تازه پریکړه کړې چې د روان 2023 کال آی پی ایل سیالۍ په دوام د پایلو بیلو لوبولو وروسته د آی پی ایل سره مخه وکړي. د نوموړي په اړه لا تر دې د مسنې ویل شوي چې ولې له آی پی ایل سره مخه کوي، خو داسې ښکارېږي چې د ریوډو سره د شوي ظلم او نه پاملرنې له امله له آی پی ایل سره مخه کوي. امباټي ریوډو په 2010 کال کې په آی پی ایل کې خپله لومړۍ لوبه ثبت کړه چې له دې نېټې را په دې خوا یې تر اوسه 203 آی پی ایل سیالۍ ترسره کړې، 3,390 منډې وکړې، یوه سلیزه، 2 نیمه سلیزې او 30.9 ور او 7 د دفو توپخانه کې شامل دی. 1,000 منډې تر ټولو ډېرې منډې دي. 1,290 سټرایک ریټ لري او د 1,000 کیچونو نیولو سربیره 1,001 شپږیزې او 358 سلوریزې وهلې دي. له آی پی ایل څخه د نوموړي د تقاعد اخیستو له امله د نوموړي میرمن مینوال، ایمیز ډونی، جډیج او نور لوبغاړي چې له ده سره په یوه لوبډله کې لوبېدل ډېر زیات خواشینی دي.